سپینه مانی وای د امریکا د ناروغیو د کنټرول او مخنیوي مرکز ټول امریکایانو ته سپارښتنه کړي چې له کور څخه د وتلو پر مهال ماسک واغوندي په ځانګړي ډول کله چې نورو خلکو ته نږدې وي. خو جمهور رئیس ټرمپ وایي چې دی په خپله ماسک نه اغوندي. شخصا زه خپله یې نه اغوندم، دا د هغوی یوه سپارښتنه ده. زه ښه احساس کوم، نه غواړم چې دا کار وکړم. که زه په خپل دفتر کې واوسم او ماسک مې اغوستی وي او بیا جمهور رئیسانو، لومړیو وزیرانو، ډکټاټورانو، پادشاهانو، ملکو ته ښه راغلاست ووایم، دا زما لپاره مناسبه نه ده. په وروستیو لارښوونو کې ویل شوي چې امریکایان باید د خپلې خولې او پوزې مخ ته د یو شي د نیولو لپاره د بلوز، د غاړې د دستمال او نورو شیانو څخه کار واخلي. طبي ماسکونه هغو کسانو ته ځانګړي شوي چې د ساري ناروغۍ د کنټرول لپاره په کار دي. په پالیسۍ کې دا بدلون وروسته له هغه راغی چې د عامې روغتیا چارواکو اندېښنه څرګنده کړه چې کیدای شي ویروس سالم کسان هم نورو خلکو ته انتقال کړي. د نویو شواهدو پرانا کې د ناروغیو د کنټرول او مخنیوي مرکز لارښوونه کوي چې په عامه ځایونو کې د کیناستلو پر مهال چې د اجتماعي واټن مراعات کول هم ستونزمن دي، له جامو څخه د مخ د ساتلو لپاره اقدام وشي. د نیویارک اوسیدونکو د کورونا وایروس د خپرېدو د مخنیوي په هدف د مخ د محافظتي ماسکونو د کارولو په اړه بیلابیل غبرګونونه ښودلي دي. په لومړیو کې هغوی وویل چې ماسک ګټه نه کوي، خو اوس بیا ناڅاپه وایي چې تاسو باید ماسک واغوندئ. لارښوونه کوي چې د مخ د محفوظ کولو لپاره باید له یو شي څخه استفاده وکړئ. احساس کوم په دې ټوله موده کې ما هغه څه دقیقا تعقیب کړي چې خبرونه ویلي دي. لومړیو کې زما ټول همکاران غوښتل چې ماسکونه واخلي او زه په دې دقیقا نه پوهېدم. ما فکر کوم چې دا یوازې د ناروغو کسانو لپاره دی. ما هیڅکله نه دی اخیستی، خو اوس فکر کوم چې غلطه وم، باید یو مې اخیستی وای. د نیویارک ښاروال بل دی بلاسو اوس خلکو ته لارښوونه کړې چې له کور څخه د وتلو پر مهال په کور کې جوړ شوي ماسکونه واغوندي او یا خوله او پزه د غاړې په دستمال پټ وساتي. د ماسکونو د اغېستو په اړه بحثونه په داسې حال کې ګرمېږي چې کرونا وایروس په امریکا کې تر اوسه شاوخوا 2000 کسان مړه کړي او کابو 3,3 اویا زره نور په دې ویروس ککړ شوي دي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ، واشنګټن.